د ډیسی صاحب د طرف نه ټول کلی ته سلی خانه او کوټلی کلان ته دا آرډر دی چې د کور نه بې ضرورته مه راوځئ. اوړه ټول په خپل کور باندې کې او چې څه په څه سبزی پسې یا په دال مالګي پسې یا په غړو پسې راوځئ نو خیر دی، کنې بې ضرورته که څوک هغه شولو نو هغې به په خپله ذمهوار وي. بیا د ډي سي صاحب دغه حکم دی، یو ځل بیا واورئ، کوټلی کلان او د سلی خانې دپاره د ډي سي صاحب دا آرډر دی چې تاسو بې ضرورته د کور نه واړه مه راوباسئ او سړي مه راوځئ. بل که تاسو ضرورت پسې راوځئ نو خیر دی، ضرورت پسې راووځئ خو بیا به کور ته واپس سئ. که څوک هغه شولو هغې سره به بیا قانوني کاروایي کېږي او هیڅوک دې بغیر ضرورته ما شروع ته څه ما هغه ته څه ځکه چې په هغې باندې بیا جرم لاګي. دغه د ډي سي صاحب حکم دی، په دغې باندې عمل وکړئ او دا د موږ او د تاسو د ټولو په مفادو کې ده. الله تعالی دې تاسو ټولو حامی ناصر شي.